د نبی علیہ السلام په زمانه کې علما کرام تاسو ته اشاره درکړې د حضور علیہ السلام په زمانه کې نبی علیہ السلام په خپله فتوا ورکړې ده چې زما په شان کې څوک ګستاخي کوي حکومت ته مه ګوره، انتظامیې ته مه ګوره، د خلکو مصلحتونو ته مه ګوره، تنظیمونو ته مه ګوره، پاټو ته مه ګوره چې د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په شان کې ګستاخي وکړي د هغې سر د تن نه جوړه. حدیث نبی علیہ السلام زمانہ کہ خیر القرون دی اہل کتاب یہود و نسوارا خلق دے نبی علیہ السلام صفتوں دے پٹول پدی زمانہ کی مجھے خلق دے نبی علیہ السلام صفات پٹائی نہ نبی علیہ السلام اختیارات پٹائی نہ نبی علیہ السلام علم پٹائی نہ نبی علیہ السلام پاوت خلق دے نبی علیہ السلام آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ جن خلق دے نبوت دارو تھا اور جن خلق آگو جن نبی علیہ السلام پشان کے دے گستاخے گولے یو کس مختصرا خبر کو علماء تجرمت کی دا خبر کون لہذا وسوق داری نو تاثر لے کہ کلا ابو رافع یہودی دا نبی علیہ السلام پشان کے زبانی گستاخی شروع کا نبی علیہ السلام و سلام صبر کو خوچے وہ نشوا نو حضور علیہ السلام پر محراب کی وغیرے دا دو کسان ادارے کی ہوئے یو کعب بن اشرف یہودی دے یو ابو رافع یہودی دے مل کعب بن الاشرف دا کعب بن اشرف یہودی دا سر لرکونو دا پار سوق تیارے گئے نبی علیہ السلام بلے پیرو فرمائے مل ابی رافع دا ابو رافع یہودی دا سر دا تن دا جدا کرن دا پار سوک تیارے گئے دا ابو رافع یہودی پبارک عبداللہ جی دا عتیق رضی اللہ عنہ پاسی وے قربان انا دا ابی رافع زی آواز دا ابو رافع دا پار کاتی ابو رافع یہودی پسی چکھلا عبداللہ ابن عتیق رضی اللہ عنہ دا نبی علیہ السلام پا فتوا دا نبی علیہ السلام پا حکم باندلاو اگت حدیث مبارک تے بل آخر اغیر مردار کے چھو واپس را دی نختے کو یا دک پتشوا اختے ما تشوا پکی را کس کو اختے پہ اتوالا نبی علیہ السلام تا پا گوٹ اختے وانی را دی وی قربان ستا ارمان می کرکو او ستا غا گستاخ می دا دنیا نا مردارو دے گا نبی علیہ السلام علم تو ہو رہے حضور علیہ السلام تو فرمائی ستا سہار دے عبداللہ ابن عتیق رضی اللہ عنہ وی قربان پنے دک پتا شیرا پنے ماتلا نبی علیہ السلام تو پلستر نلے لگا رہے نبی علیہ السلام تو انجیکشن نلے کرے بمادرت سے لگا کرانونا نبی علیہ السلام تو ٹیبلک دے دیور کری نبی علیہ السلام تو اپریشن نلے کرے زمانستا پیغمبر علیہ السلام تو اللہ آق برکات ورکڑو لان مبارکے پخپل ناس باندے دا عبداللہ ابن عتیق رضی اللہ عنہ پما تخبار دو کے مات دے پاگے لاس مبارک راکھو عبداللہ ابن عتیق رضی اللہ عنہ فرمائی پسم پخدے مات پتنو چھے لما خیخ پا مات شیرہو کو گھنسا پا مات